من د ښایستونو مینان یو شاعران یو من د ښایستونو مینان یو شاعران یو او من د ښکلو ښکلو نه قربان یو او من وایو چې دا دنیا د ټوله مینه مینه وي من وایو چې دا دنیا د ټوله مینه مینه وي من د نفرتونو دشمنان یو شاعران یو او ګوټ ګوټ د دنیا ته چې رڼا یې رسېدلې ده ګوټ ګوټ د دنیا ته چې رڼا یې رسېدلې ده نو موږ د هغې شمې پتنګان یو شاعران یو ګوټ ګوټ د دنیا ته چې رڼا یې رسېدلې ده موږ د هغې شمې پتنګان یو شاعران یو او څوک چې موږ پېژني زموږ قدر عزت کوي څوک چې موږ پېژني زموږ قدر عزت کوي موږ د هغې خلکو قدردان یو شاعران یو څوک چې موږ پېژني زموږ قدر عزت کوي موږ د هغې خلکو قدردان یو شاعران یو او موږ په خوږه ژبه خوږې خوږې خبرې کړو خوږې خوږې خبرې کړو موږ نه دروغجن نه ګن کپان یو شاعران یو موږ په خوږه ژبه خوږې خوږې خبرې کړو موږ نه دروغجن نه ګن کپان یو شاعران یو او موږ لار ښودونکي یو بې لارې ته لار وښیو موږ لار ښودونکي یو بې لارې ته لار وښیو موږ په سمه لار باندې روان یو شاعران یو او موږ په آزاد وطن کې اوسو آزاد ژوند کوو موږ په آزاد وطن کې اوسو آزاد ژوند کوو څوک وایي چې د غیرو غلامان یو شاعران یو څوک وایي چې د غیرو غلامان یو شاعران یو او قبر نه چې پورته شي اواز به د امت کوي قبر نه چې پورته شي اواز به د امت کوي موږ د هغې ښکلي امتیان یو شاعران یو موږ د هغې ښکلي امتیان یو او دلته کې خوشحاله یو د سیالو سره سیاله یو دلته کې خوشحاله یو د سیالو سره سیاله یو هلته به که خیر وي جنتیان یو شاعران یو او تا هم صاحب زره د شاعر په نامه پیژنو تا هم صاحب زره د شاعر په نامه پیژنو ته په منګه ګران یې په تا ګران یو شاعران یو او یو دوه شعرونه ویمه کشران هم پکې ناست دي شاعري بغیر د عشق نه کېږي نو ما وی سرې شونډې نرۍ وروځې سپین رخسار غواړي پاگل دی سرې شونډې نرۍ وروځې سپین رخسار غواړي پاگل دی او په دې ګرانه ګرانه کې رانه یار غواړي پاگل دی او د ښکلو د غرور د تکبر نه خبر نه دی د ښکلو د غرور د تکبر نه خبر نه دی د ښکلو په مالت کې انتظار غواړي پاگل دی او موږ وچه روټۍ نه مومو چې خېټه پې مړه کړو موږ وچه روټۍ نه مومو چې خېټه پې مړه کړو
هغه رانه کیلې مڼې انار غواړي. او تعلیم شپاړسم کړی ډګري ورسره هم ده. تعلیم شپاړسم کړی ډګري ورسره هم ده. اوس ګرځي په دفترو کې روزګار غواړي. پاگل دی. تعلیم شپاړسم کړی ډګري ورسره هم ده. اوس ګرځي په دفترو کې روزګار غواړي. پاگل دی. او د خان سره اوسېږي. د خان سره ناظر دی په کوټه کې اوسي. د خان سره ناظر دی په کوټه کې اوسېږي. پردي اختیار کې دننه خپل اختیار غواړي. پاگل دی. پردي اختیار کې دننه خپل اختیار غواړي. پاگل دی. او د خپلو مشرانو د لاسونه یې کوتره کړي. د خپلو مشرانو د لاسونه یې کوتره کړي. په داسې سوراړه کې نوبهار غواړي. پاگل دی. او په خوند نه پوهېږي کلیاړواله صاحب ذره. په خوند نه پوهېږي کلیاړواله صاحب ذره. خدا ستا د خولې خواږه اشعار غواړي. پاگل دی. او دا یو دوه شعره او یو فرمایش د بهي دی. هغه ځکه وایم چې بیا به وایي چې ما ورته ویلي وو هغه کار یې ونه کړو. خو تاسو خفه کېږئ نه نو یو دوه شعره به ویم که نه تنګېږئ چې بس ها دا په شکل باندې یو دي خو ګنې او نل جدا جدا دي. په شکل باندې یو دي ګنې نل جدا جدا دي. نو زما غریب جونګړه او ستا محل جدا دي که نه. د سرو شونډو خندا د علامه د پسرلي ده. د سرو شونډو خندا د علامه د پسرلي ده. کتار د سره ګلونه په وربل جدا دي. کتار او زما د وینې رنګ دی د نکریز نوم پې مک ده. زما د وینې رنګ دی د نکریز نوم پې مک ده. دا سره ټکي چې ښکاري په منګول جدا دي. او وفا چې په واده نه کوي نو داسې معلومیږي. خبرې دې اورېدي د چغل جدا دي. او د هر چا خپل انداز دی کلیاړواله صاحب ذره. د هر چا خپل انداز دی کلیاړواله صاحب ذره. خو دا ستا طریقې ټولې د غزل جدا دي. د هر چا خپل انداز دی کلیاړواله صاحب ذره. دا ستا طریقې ټولې د غزل جدا دي.